د پروان ولایت سیاګرد ولسوالۍ کې طالبانو درې پوستې نیولې او ګڼ شمېر مهمات یې ترلاسه کړې دي. طالب ویان ذبیح الله مجاهد ویلي چې تېره شپه د پروان ولایت سیاګرد ولسوالۍ کوی بچه سیمه کې د حکومت درې پوستې طالبانو نیولې دي. نوموړي ویلي چې لس تنه عسکر پکې وژل شوي او څلور نور ژوندي نیول شوي دي او ډیری سپک او درنه وسله او مهمات د طالبانو لاسته لوېدلې دي او په نښتو کې طالبانو ته کوم زیان نه دی اوښتی. همداراز له پروان ولایت څخه د سوشل میډیا یو مشهور شخصیت شهاب لیوال خپلواک تلویزیون ته منلي چې نښته ماخوستن شوې چې پکې طالبانو ته کوم زیان نه دی اوښتی. د حکومت لس تنه مړه او څلور مو له ځان سره ژوندي راوړي دي. کوبچو پوستو باندې بریدونه وکړه چې الحمدلله کوبچې درې پوستې مکمل د مجاهدینو په عملیاتو کې فتح شوې او الحمدلله مجاهدینو ته هېڅ نوه زیان نه دی رسېدلی. فریمان غنایم همداشان د دوی عجیر او غولېدلي عسکر اسیران هم لرو. انشاءالله چې ویډیوګانې باید تاسو سره نشرې کړو. او ګڼ شمېر سپک او درنه وسله هم د دوی لاسته لوېدلې ده. دغه غنایم د افغانستان اسلامي امارت مجاهدینو پروان ولایت سیاګرد ولسوالۍ قیمچق په ساحه کې د دښمن په هغه پوستو باندې عملیات ترسره کړ چې د پروان بامیان په غځېدلې لار باندې پرتې وي او ملي اردو ته اړوند وي. په دغه کارنده بریدونو کې د دښمن دوه پوستې مکمل او بشپړ فتح شوې. د دښمن تر لسو پورې غولېدلي عسکر مړه او ټپیان شول. همداشان څلور یې هم مجاهدینو په لاس اسیران شول او دغه مختلف النوعه غنایم چې تاسو په ویډیو کې ګورئ هم د مجاهدینو لاسته راغلي، لکه دوه امشل همداشان ایتو دوه افغاندار دوه وړې امریکایي پیکې دوه غټې پیکې یو اوان همداشان یو پیژنی او نور مختلفه مهمات چې تاسو په ویډیو کې ګورئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.